چنن د حق خبره وکړي سبا مړ پروت دی پوین سور لکه ساروی په خاورو خړ پروت دی ساجی وغوندې حالات وینم لکه چې تور او جلات وینم اے څو عجیب غوندې حالات وینم لکه چې تور او جلات وینم خدای په زمکه دی قتلونه کیږي دلته دورنګ په ساتونه کیږي څنګه د ګل غوندې ځوانان مړ شو خاوند د سومره په ارمان مړ شو څنګه د ګل غوندې ځوانان مړ شو خاوند د سومره په ارمان مړ شو محمد زاده کړي وي سو خبرې خې د کمال پخې پخې خبرې چې تاسو ولې ناروا کوي په غریب لس پورې خندا کوي نن ګوره څه شو هغه ګل انسان د حق د لارې و پاګل انسان نن ګوره څه شو هغه ګل انسان د حق د لارې و پاګل انسان الله دې واړه جنتونه ورکړي الله دې واړه راحتونه ورکړي زمونږ په ملک دا نظام ولیدی د نفرتونو دا الهام ولیدی زمونږ په ملک دا نظام ولیدی د نفرتونو دا الهام ولیدی خدای اخیر چې دا پسه قتلیږي بې ګناه دلته پښتانه قتلیږي.